کاش چې وای درغلی په بڼو ستا تر کوڅې یاره. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت نے پٹھانوں کو امارت اسلامیہ یعنی افغانستان کی اسلامی حکومت کی صورت میں وہ عزت بخشی کہ عرب کے بڑے بڑے شیوخ نے بھی ان کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہوئے جہاد کا اعلان کیا. اللہ رب العزت نے اس گئے گزرے دور میں بھی 52 عالمی کفریہ طاقتوں کو اپنی سیدھے سادے مسلمانوں کے ذریعے شکست دی ہے. ہمارے ویورز میں ایک بڑی تعداد ہمارے پٹھان دوستوں کی ہے. آج ہم اپنے انہی دوستوں کے لیے یہ بے مثال کلام لے کر آئے ہیں. ذرا سنیے انہی کی زبانی. ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره. کاش چې وای درغلی په بڼو ستا تر کوڅې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره. ښکلی وای سحر به مې، ښکلی مازدیګر به مې، ښکلی وای سحر به مې، ښکلی مازدیګر به مې. هره شیبه ستا تر څنګ ولکه اختر به مې، هره شیبه ستا تر څنګ ولکه اختر به مې، هره شیبه ستا تر څنګ ولکه اختر به مې. ستا د روضې خوا کې تېرېدلی مې شیبې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره. کاش چې وای درغلی په بڼو ستا تر کوڅې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره. ستا چې دیدنونه وه سبا ارمانونه وه، ستا چې دیدنونه وه سبا ارمانونه وه. هر سهار ماښام چې مې تا ته سلامونه وه، هر سهار ماښام چې مې تا ته سلامونه وه، هر سهار ماښام چې مې تا ته سلامونه وه. وای به مې د ژوند تر ټولو ښکلې خاطرې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره. کاش چې وای درغلی پر بڼو ستا تر کوڅې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره، ستا تر مدینې یاره، ستا تر شنې روضې یاره. څومره ښایسته ښکاري، څومره ایسا بے مثال اور خوبصورت اسلامی ماحول ہے. ہر طرف ہی پگڑیاں باندھے اپنے مبارک چہروں پر رسول اللہ کی سنت یعنی داڑھی سجائے. دور کے یہ اولیاء اللہ رب العزت کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا اظہار کر رہے ہیں. اللہ رب العزت کے ذات ہمیں بھی انہی جیسا ایمان عطا فرمائے. آمین ثم آمین.